من یو خبر چې ډیر رڼا شو هغه داله چې ټول پښتنو ته ما چې څومره په متحده عرب اماراتو کې ولیدل په دې پروګرامونو کې هر چا ته تعلیم د نشوالي ډیر احساس دی او دا غواړي چې موږ په خپلو بچو تعلیم وکړو نو الله دې موږ په دې کې بریالي کړي چې زموږ راتلونکي نسلونه چې کم دی هغه د دې ستونزو دې تکلیفونو دې سختو سره نه ښه تعلیمونه یې کړي او په لویو لویو چوکو باندې ناست زه چې سحر د خوب پاسم د کلمې سره د سم یادوم ګرانو کتونکو دا زمونږ د نن ورځې خبرونه ما نزار یوسف زیلا